د خاروالي اړوند روستي اوم د کارونه نیمه کارا پروژې څومره رسیدګي شوې ده او بیرته څو وخت پیلېږي او د امارت لراتګ سره د غصب شوو ځمکو برخلیک څه ډول دی؟ سلامونه، زه سیالي صوفي یم او د دغه موضوعاتو په تړاو راسره د کابل ښاروالۍ ویان نعمت الله بارکزی صاحب میلمه دی. تاسې هم کولی شئ چې خپلې پوښتنې او خپل نظرونه موږ سره شریک کړئ. د خپرونې شمیره ده 0 شپږ اتیا شپږ سوه یوولس شپږ سوه یوولس. بارکزی صاحب محترم، په خیر راغلی. تاسو ته او ټول لیدونکو ته غرمه په خیر خدمت کې دی. ژوندی اوسئ، مننه. بارکزی صاحب، پر بل دي وکړو چې په دې وروستیو کې دغه د بسونو خبره شوې وه چې ترانسپورټ لپاره د کابل ښار لپاره بسونه ځانګړي شوي دي، دغه په خپل فعالیت پیل کړی دی، نه دی پیل کړی، دغه نه به شروع پیل وکړو؟ مننه. لکه څنګه چې تاسو ته معلومیږي، تقریبا څلور کاله مخکې، درې نیم کاله مخکې د تیر حکومت د کابینې یو داسې پریکړه کابل ښاروالۍ ته راغی چې باید په کابل ښار کې سیستم د ترانسپورټ سیستم فعال شي. نو د دې د فعالولو پر برابر باندې کابل ښاروالۍ او همدارنګه د ترانسپورټ وزارت خپل وظیفې اخیستي وو. د کابل ښاروالۍ وظیفه دا ول چې باید 240 شپېته تمځایونه یا اسکاګانې په کابل ښار کې جوړ شي، او په عین حال کې د ترانسپورټ وزارت وظیفه دا ول چې دوی باید د هندوستان هیواد څخه ښاري بسونه رانیسي او په کابل ښار کې دا سره فعال کړي. نو پر دې اساس باندې کله چې دا فیصله راغی، کابل ښاروالۍ هغه 240 شپېته تمځایونه جوړ کړلې مکمل. زیربنام خو د کابل ښاروالۍ په لاس کې د ټول سرکونه او د دوی خدمت کې و، اما متاسفانه د ترانسپورټ وزارت ونه توانېدی حتی یو دانه بس هم کابل ښار ته راولي، او دا خبره دغسې پاتې شوله. دا خبره چې پاتې شوله، دغسې موږ تمځایونه جوړ کړي، خو متاسفانه په مرور د زمان مختلف خلک په مختلف اشکالو باندې او په مختلف مقاصدو باندې دغه تمځایونه خرابول. نو بیا موږ دې نتیجې ته ورسېدل چې دغه تمځایونه د ساتلو پر برابر باندې خو متاسفانه تاسو بهتر معلومیږي، موږ شاري فرهنګ هم متاسفانه یو څه ضعیفه ده. نو موږ دې نتیجې ته ورسېدل چې دا تمځایونه باید خصوصي سکتور ته ورکړو چې دوی د غرفې څخه استفاده وکړي او دغه تمځایونه موږ ته وساتي چې دا تر دې هم خراب نشي. نو پر دې اساس باندې موږ دا کار وکړي. نو کوم په یاد تقریبا اته نه میاشتې مخکې بیا کابل ښاروالۍ د غزینې بسونه چې په نور اداراتو کې داسې استهلاک یا استاکو، یعنی په ګودامو کې پروت وو، هغه یې راواخیستلې، رنګ یې کړلې چې دغه ښاري بسونه کابل ښاروالۍ سره لدی چې په قانون کې هم زموږ حق نه دی چې دا کار وکړو، اما چې وضعیت ډېر خراب وو چې دا فعال کړي. نو هغه 15 بسه په تور د امتحاني فعال شوله، اما متاسفانه هغه ځینې مشکلات درلودې، بیا د کرونا موضوع وو چې هغه ودرېدل تر دننه نه. نو د دې پر برابر باندې په دغه راتلونکي ورځو کې د نائب ښاروال صاحب او وزیر صاحب د ترانسپورټ مجلسته دوی سره کښېني خبرې کوي چې د کابل ښار د ترانسپورټ د سیستم پر برابر باندې، لکه څنګه چې په دې کې ترافیک هم سره همکار دی، خپل کابل ښاروالۍ هم د انسجام امور ترافیک یو ریاست لري، خپل ترافیک هم د کابل ښاروالۍ سره وصل دی، تر یو حد او تر یو حد د کورنۍ چارو وزارت سره وصل دی، او په ځینې ځایو کې بیا خپل مستقل هم دی. نو پر دې اساس باندې خبرې روانې دي او جلسې نیسو چې باید په کابل ښار کې کچېري تصدي ملي بس فعال کړي په څه شکل باندې فعال شي، او کچېري نور بسونه فعال کړي، د دې مدیریت آیا ښاروالۍ ولري یا ترانسپورټ وزارت. او دا د پروسیجر خبره مونږ کوم کولای شو چې دا څه ډول پروسیجر باندې وخت ځي، خو مشخص دا کوم یو موقت نه دی چې لکه یو سیمه د بل سیمه پورې 240 شپېته تمځایونه چې په ټول کابل ښار کې 22 نوي چې موږ په ټول 22 نوي کې دا ان شاء الله سربات فعال شي، او موږ اړتیا لري چې یو ترانسپورټي سیستم مرتفع شي، او دا مرتبه مهمه ده. نو پر دې اساس باندې په دراتو کې پرځ کې پر دې باندې دغه بسونه شمیر معلوم نه دي چې او ګره بسونه شمیر کیسه دا چې موږ د وزارت دفاع او داخله بسونه اخیستي، هغه نظامی بسونه او مکمل شکل باندې نظامی او وچو او د تیلو مصرف هم زیات وو. نو کچيري دا دوی غوړ شاري سیستم بس د بس سیستم جوړ شي، هغه بشات بسونه متفاوتي چې بیا پس لدی چې مجلس وو شي او معلوم شي کم به اداره د دغه مدیریت په لاس اخلي، بیا نو پرغه باندې په خبره کې چې سره کم بسونه به وي د کم ځای راځي او په شکل باندې وي. اړه مننه. که د نرخنامو موضوع تر شو تیر افتم سوره جوړان دي دغه راپور خبر شو چې درځم مخکې دغه راپور خبر شو چې تاسو ځنې لمنه توکو ته نرخنامه ټاکلې دي، دغه څومره مراد کیږي او نرخنامه د پیرودونکو د پلورونکو د قیمه دغه د وسو توان مطابق جوړ شوی دي څنګه دي؟ تاسو به تر معلومات په کابل ښار کې بازار آزاد مکمل مسلط و موجوده و. سوره مخکې د حکم پر اساس باندې چې د ریاست الوزراء لخوا مشتراغي پاګه کې یو کمیشن جوړ شوی ده په نام د کمیشن من احتکار و کنټرول قیام. په هغه کمیشن کې د کابل ښاروال مولوی صاحب د دغه کمیشن مشر مختوری او رئیس ده.
نور هم نور نمائندگان هم په دې کې موجود دي، استازي څه د نور اداراتو لکه کورنۍ چارو وزارت، لوی څارندوالۍ، د استخباراتو ریاست څخه، همدارنګه د وزارت صنعت تجارت څخه، د اتاق تجارت څخه، د الافانو نماینده، د مواد ارتزاقي نماینده، د قصابان نماینده، د نانوایان نماینده، د تانکتیل والاو نماینده، د ټول هغه شی چې په کابل ښار کې اړتیا د ټول نمایندګان سره موږ خپل اول مجلس ونیوی تقریبا درې سره ورځې مخکې. نو پر هغه باندې داسې پرېکړه وسوه دوی دګانې کولې چې موږ خو عمده تجاران یو، کله چې موږ خپل شی راوردو کابل ته که چیرې قیمت جګ ډالر جګ سي موږ یې جګو، که چیرې ډالر کښته موږ یې کښته کوو، او که چیرې تاوان هم وکړو خبر نه، دا تجارت دی، تاوان او ګټه په کښې وي. او مشکل په پرچون فروش کې دی، پرچون فروش کله موږ څخه یو شی اخلي هغوی نه مراتوي، دا خبر خو دا د دوی ادعا وه. موږ ټول خبرې واورېدل، تقریبا دوه نیم ساعته دوه ساعته دا مجلس دوام یې وکړ. نو په پای کې فیصله داسې شوله چې زموږ ریاست تنظیم مارکیټ هاب د دوی سره هماهنګ دي، او د دوی څخه مشخص نرخونه اخلي څو ورځو رد پراده، او په عین حال کې په بندر، عقینه، اسلام قلعه، تورخم، په ټول ځای کې موږ خپل منابع لرو، هغوی هم موږ ته قیمت وایي. نو موږ د یو اقتصادي سنجش سره سم یو معین او یو منطق قیمت بیا ورته ټاکو چې یو شی چې په عقینه بندر کې دومره دی، څو چې کابل ته ورځي څومره پر دې باندې معنا کرایه راځي، او په عین حال کې تجارت څومره فایده غواړي، پرچون فروش څومره فایده غواړي. نو د دغه شیانو په درلودو او په سنجولو سره موږ په د راتلونکې ورځ کې انشاءالله نرخنامه د دې پاسه ورته ټاکو. خو دا دوه درې ورځې موږ ته یو معلومات کیږي چې تجار موږ ته څو قیمت راکوي، په بندر کې څو دی، څو چې رارسېږي څو تمامېږي، تجار څونه. بلکل، دا موضوع ځکه باید ځکه خو دغه د پیرودونکو پلورونکو یا عام ولس موضوع ځکه مهمه ده چې تاسو پوهېږئ دا اوس د خلکو څومره دی، د اقتصادي بحران څومره په کوم وضعیت کې، نو دغه ټاکل ډېر اړین دي. بس انشاءالله دا کار کېږي. موږ خپل هغه مطالعات تقریبا بشپړ کړي دي، ختم دی، نهایي دی زموږ لخوا. په دغه راتلونکي ورځ کې موږ نرخنامه هم ټاکو. د نرخنامه ټاکل داسې دی چې هره ورځ دی، هر ورځ نوې نرخنامه ټاکل کېږي، د کابل ښاروال لخوا خپرېږي، ټولو خلکو پر اساس رسېږي، ملي تلویزیون هم موږ سره په دې کې همکاري کوي. نو کله چې بیا څوک مراعات نه کوي، موږ په دغه د کابل په دوه ویشت کې هم ریاست د نایب موجود دي، هم حافظه د پولیس، نو دوی راحت هلته مراجعه کولی شي. نو ما تاسو یادونه وکړه په دې کمیسیون کې هم د استخبارات، د لوی څارندوالۍ، د وزارت امور داخلي، کورنۍ چارو وزارت، د ټولو باصلاحیت استازی موجود وو، او پر دې باندې د دې د تطبیق پر برابر باندې موږ خپل اجرات. یو خو به هغه چې څوک شکایت وکړي د دې نرخنامې د نه مراعاتولو، ستاسو کوم خپل ټیمونه شته چې بازار کې ګرځي؟ موږ مشخصا د ریاست تنظیم مارکیټ چې تاسو په هر نایي کې لس پنځلس نفره اته نفره مختلف نایي موږ لرو، خپل د ځانه کارمندان لري. دا کارمندان یو مهم وظیفه ای داده چې نرخونه کنټرول کړي په بازار کې، یو خواه خبر ده، بل داده چې مشخص شمیرې موجود دی، دوی موږ شکایت کول چې خلک دا بیا ژر کنټرول دي، ولې چې خلک د دې سره په تکار کې دي، څوک نه غواړي چې اضافه پیسې مصرف کړي. دا خو معلومدار خبر ده په دې وضعیت کې، نو دا ژر برات کېږي انشاءالله. یو موضوع شکایت موجود چې په بېلابېلو سیمو کې د نهي خلک ورځي یا د نهي مسؤولین ورځي د هټېوالو نه پیسې غواړي، بېلابېل نومونه باندې هغه پیسې اخلي، دغه مورد کې دا د ښاروالۍ کومه لارښوونه ده، څه موضوع ده دغه؟ تاسو ګوره، د هټېوالو یا د سپروشانو پر برابر باندې خو ډېرې ستونزې او چلنجونه موجود ول، شل کاله کېږي اوس هم موجود دي. خو موږ په دغه وروستیو کې په دې وتوانېدلو چې یو مشخص کړنلار ورته برابر کړنلار، په دې معنا چې موږ د دوی د فیس اخیستل پر برابر باندې قانون لرو، قانوني د دوی څخه فیس اخیستلی شو، څه مشکل نشته، مقرره موجود دي، هغه ځایونه مشخص دي چې من دننه په ښار کې څو مثلا هر متر مربع څونه قیمت لري، که د باندې څو قیمت لري، هره کوڅه بېخي معلومه ده. دا یو خبره. دوهمه خبره دا دی چې موږ باید دوی تنظیم کړو. زموږ دوه ګزینې یا آپشنونه فعلا موجود دي. یو هغه ځایونه چې امکان د دې لري کراچۍ ځای پر ځای شي او ترافیک ته هم تاوان ونه رسوي، پیاده رو هم بند شي، خو هغه کار موږ یې کوو، دوی ځای پر ځای کوو. دوهم هغه ځایونه چې امکان نشته، یعنې نور نو که یو کراچۍ هم ځای پر ځای شي، هم ترافیک ته تاوان رسوي او همدارنګه پیاده رو ته، دا هلته موږ مکمل پاکو، لکه دانه باغ، لکه دولسمې نایي چې موږ درې ورځې مخکې مکمل سفر وکړل، او دوی ته مو بدیل ځایونه مکمل، هغه وخت هلته زغال پروشیان او چو پروشیان وي، هغه موږ خپل ساحه او د کابل ښار ساحه او دوی مالته انتقال کړه. بل مثلا دغه خپل کوټې څنګه درې نایي سره واصل دي، شپږم نایي، اووم نایي او درېم نایي، د درېم نایي مخ چې دی کوټې څنګه پر برابر باندې تنظیم شوی دي. او بخې تاسو به خپل خبر راځي اړیکه لرو ورور د کابل نه، مهرباني ورور. نو د کوټې څنګه پر برابر باندې موږ دا کارم کړی، او عین هر سیرای علاوالدین کې موږ په دې کراچیان کې داسې یو کار کوو چې کراچی باید د لښتې پر سر باندې تنظیم شي،
او د دغه لښتې د پاکولو وظیفه هم د کراچیوان سره دی. هغه څوک هټیوال هر څوک چې هلته فعالیت کوي، او د دوی مخ باید د سړک و خواته نه وي، یا باید د سلولاین یا هغه سړک فری او یا د پیاده رو خواته وي، چې دې خواته بیا څوک ته مزاحمت ونه کړي. یو څوک د یو شي د رانیول پر برابر باندې خپل موټر بیا ودروي چې بیا ترافیکي ستونزې پیښ شي. د دوی کراچیان په هیڅ عنوان باید تیرونه نور ونه لري، تیرونه موسته کړي دي په د زیرمنی پر سر باندې. تاسو لیدل تیرونه هم لري او ټول یو بل پسې ولډینګ شوی دي، یعنی انتقال هم غیر ممکن دی. ډیر څلور پنځوس یو ځای ولډینګ دي، او په عین حال کې په دغه کراچوانانو کې په دیرش او پنځوس کې مختلف حالات باندې، یا په دیرش نفر کې یا پنځوس نفر کې یو نماینده لري، چې دا نماینده وظیفه یې دا دی دوی کنټرول کړي. د دوی خپل د منځ اضافي کس نشته، او کچیر بیا هلته سرغړونه وي هم دا نماینده او هم هغه څوک سرغړونه کړي زموږ لخوا هم د دوی کراچي یا هر څه ولې رابارېږي، بیا دوی حق نه لري فعالیت. ځین شکایتونه دا چې موږ د څوک چې کراچي لره لغو دا شکایت درلود چې هغه نمایندګان د هماهنګي د دغه سن لري سما، یا د نه هي سره یا د حوزې سره سم هماهنګي لري، یا دوی نه ډېر پیسې غواړي یا ډېر پیسې اخلي. تاسو د پیسو اخیستل موضوع به خو واضح ته دوی ته بل ورکول کیږي، دوی د مشخص طرفه ورکول کیږي. څوک د دوی څخه په زور پیسې نسی اخیستای، او هر څوک چې غواړي لایحه موجوده ده، موږ خپل په سایت کې خپور کړی دي. د کابل ښار ټول جادي په غلي کې شوی دي، کچیر معنا په دې جادي کې د دې ځای تر دې ته کراچي پرېږدي یو متر مربع څو قیمت لري. خپل کراچي دی وګوري اندازه دي کې هغه نه پیسې باید ورکي. اضافه په هیڅ عنوان د دوی څخه څوک شي نسی اخیستای. هغه موږ په ویب سایت کې هم موجود دي، په ټویټر کې هم نن نشروم دا اعلان، موږ ټویټر وګورئ نن نشو، او په فیسبوک باندې هم نن نشو. هر څوک چې کار کوي چې واندي هغه لایحه دی وګوري، دا هغه لایحه سره مطابق هر چیر چې کار کوي کې د تمالمیر څونه فیس د خدمات شری باندې وایي. حمید الله ورور له کابل څخه پاړي کړي دي، مهرباني ورور. السلام علیکم. غږ ما ورور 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 او مهرباني ورور غږ مرزي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. من کوم تاسو غوړو؟ زه د کابل کې څنګه نه ځانګه تور. مهرباني ورور هغه ما ورو مهرباني خپل پښتنه وکړئ نظر. او تاسو بعضی مخلوق راشي د قانون از دغه خلی شوروالي خلی مالیا خلی اور مهرباني مهرباني غوړم راځي. نفر نه مولمیږي چې دا څوک دی، باید یا یو کارت یا یو کاغذ شی ولري یا مدرک وایي چې د تحریر څه خونه یم، فقط راشي پیسې واخلي. د څه شي د کورسنګ سیمه کې سمه ده پښتنو وخت مو وخت پښتنو د پیسو د اخیستلو پر برابر باندې زه واضح وایم دوی ته، هر څوک تاسو د پیسې اخلي هغه مشخصا باید د مخیسه د پښتنو هیر نشي. مونږ بلند د مجرش صحیح لنډه دمه درو بیا موږ سپات شي. سلامونه تاسو شمشاد او خلک خبرونه ګروي. مهرباني تاسو د ورور پښتنه و چې په کوټسنګي کې د کوټسنګي پر برابر باندې تاسو وګورئ، بیا وایم لایحه مشخصه ده، د هر ځای هغه فیس خدمات شهري هټیوالو ته یا کراچوانان ته مشخص دي، او هیڅوک پر پرسر پیسې نسی اخیستای. نایه دوی ته نږدې دي، او په عین حال دوی ته یو بل ورکول کیږي. د دې میاشتې کرایه مشتره ورسېده، هغه بل باید موجوده وي د دوی سره، دا غبل پر برابر باندې کله چې دوی بیا خپل غزمه کوي، د دوی څخه بیا څوک کرای نه سیاخته ول، چې د بل پر برابر باندې د یو میاشتې کرای را کړی ده. نو غوښتلم د دوی څخه دا دی نه هی تورسې دوه قدمه لاره ده، کچیر واقعان کوم دوی د ایدال لري چې هر څوک د دوی څخه پیسې اخلي، دا ما په نظر غیر ممکن خبر نه یې. یو موضوع دا چې د احمد شاه امینی مثلا و یو بل موضوع یې چې بدل زینو بدل زینو نه شکایت کوي چې یا ډیر لري دی یا او ته ټاکل شوی نه زینو زینکی کته سي کراچي لري کوي یو زینو بدل زی بدل زی یا مشخص اوسي یا نږدې اوسي د سیشه. تاسو ګره دغه اما صاحب او میر استاسي ته ونه کړ بدل زین د دې لا چیر دی د پکتیا مارکیټ وشاته دی نهایتا شاید چې دروازه نه سره 100 متر 50 متر تفاوت نه لري، خو د سینه کې دوی فکس د سړک پر سر باندې موټران تیر دوی خپل هغه کاروبار وبسات او غیر ممکن خبره ده. مشخص زین او دې ته ټاکل شوی دی نهایتا تفاوت 100 متر 50 متر بالا نه دی، او موږ په هیڅ ډول بیا دوی ته اجازه نه ورکو چې پکتیا مارکیټ پر شاوخوا دغه هغه چاره هغه بعد کې مدول سم نه ای چې دی
داغه ځای بیا موږ نه پر چې هغه د بیرته پاغه په خپل حالت باندې راځي. ځای پاک شوی دی، خلک راحت دی، خوشاله دي، موټران خپل په لار دي ورځي. نو هټیوال کچې غوړ فعالیت وکي، خپل بازار چې موږ وایو چې جوړ کړی دی، هغه بازار ته دی رونق ورکړي، خپل شان د سیو ابتکار وکړي، چېبڅار ځان تاري ورکړي، هر رقم دی پیر چې مشتری راجذب کړي. نور د سړک پر سر باندې غیر ممکن خبر دی ډېر پردایس اړیکې لرو. مهرباني ورور، څوک له کوم ځای څخه؟ مهرباني ورور. اورورا ته غندل منه ما دا په څه نه دا د کاروبار او کمزوري ده، او الله وکړه چې دا مطلب د ټول افغانستان د ټولې زموږ مشر دی. اصلي خبره ما دا موږ د تاسو د نګارانو په کوڅه کې د چپرې لړۍ چپرې اړې دا نګارات نو کوڅه کې زموږ د دکان لري همیشه هم د خلاص چې بل تاسو ته تاسو باندې زارو شي ګره خو خیر هغه دا دا الله نه رحمت او الحمدلله موږ د چا باندې ګنا نه کوو، او صرف هغه دی بل مخ دومره خواش کوو چې دلته د ماریا والا راځي او ورځ باندې دکان بند او دوه ورځې باندې دکان او مطلب هغه ور باندې لګي بازار په الله باندې او که دا شب غني دوه درې میاشتې مخکې کاروبار ته دود شوی دی چې موږ د دې دکان د مالک قرضداري او هر یو دکاندار د ماښامیا ده کې دی تقریبا 300 روپے مطلب دکان سر باندې متاخل کو رہی تھی خود مو وقت نہ چلے مگے کی سے تو پیدا دو کم گیا بھاگے کا پیدا دو کم گیا دکاندار کنے تا پیدا کرتا کرتا شروع میں جان کی خبر ہے ڈیرہ من نہ ہو رہا ہے مطلب بازار دو دا او خواہش مرے چھ ډیر مننه ډیر مننه. په بیلابیلو ځینو کې ورور ننګرهار نه زنګ وهلی و، همدا شکایتونه ډیر موجود دي چې دغه خپل سره پیسې اخیستل کېږي، د دوی کنټرول دپاره تاسو مراقبت څنګه کوئ؟ ډیره مننه. په کابل ښاروال تاسو معلومی یو وزارت دی، او د کابل د دوه ویشنایي پر برابر باندې هم خپل مسؤلیتونه مشخص لري، هم صلاحیتونه. دوی که ننګرهار نه زنګ وي خامخا هلته به ښاروالي موینیا ښاروالي پورې مربوطېږي او وزارت داخلي پورې مربوطې که اشتباه ونه کړم. نو دا غو سره کې په تماس یم، په عمومیت کې دا ویلی سم تاسو ته چې هیڅوک باید خود سره پیسې هیڅ چاته ورنه کړي، او ما په نظر څوک هم نه ورکوي. ولی چې کله چې یو څوک د مالی په نامه راځي زما دکان ته، فاطمه د وزارت مالی پورې مربوطه، خپل بل لري، خپل اسناد لري، زما دکان معلوم دی، قانون مشخص دی، او که د شاروال لخوا هم راځي عیني شکل، او که څوک بیا دا سیناقه پیسې ورکي هغه به سل سل کې متخلف وي چې دا کار کوي. که زه خپل پر قانون باندې پر اصول باندې برابر اوسم، قانون ما ته وایي که مالیه دي ده، که جواز صنفي دي ده، که صفائی دي، که هر څه دي، قانون مشخص کړی راته هغه تویلوم. نور نو څوک چې د یو چا هویت ورته معلوم نه سي، کارتي ونه ګوري، دغه څخه تعرفه یا بل وانه اخلي، فکر نه کوم څوک چاته پیسې. من دغه د بدلو ساحو په تعقیب اړیکې ته بلل شو. څوک ورو کوم علیکم دي څخه مینه باندې ورور سلام علیکم. ما ورته دي ورور او غږ ما ورو مهرباني پوښتنه مو کوي ځان ته مننه خپل سلامونه تاسو ته او ټولو لیدونکو ته وړاندې کوم. او مېلمه ته ځکه چې تلویزیون نه لرو، په دې خاطر مېلمه مسله صحیح مسله تعارف ونه شو. بهر صورت دغه کوم دي د تاسو کوم دي چارواکي دي یا امارت اسلامي دا خدمت ته ژمن دي، او موږ هر وخت د دوی یادونه کړې، ستاینه هم کړې، خو اوس تعریف نه کوو ځکه چې مخامخ کوم نه دا حقیقت خپل ځان نه ورکوي. نو زه خو مننه کوم، صرف ما ورسره دغه موضوع ول دغه د پروانسي چوک نه د مارکیټ خلاص تر دی بل چوکه پورې په دې دوه میاشتو کې دومره خبرې جمع شوي دي که دا موږ دوامداره پرېږدو یا بیا واوره وشي دا لحظه شي همدا تعداد زیاتېږي، او دلته نږدې ورسره کورونه هم دي. وبخې دا کوم وبخې وبخې دا کومه سیمه ده مشخص لو بنچو مارکیټ کوم چوک ده د کابل ښار؟ ها مهرباني. نو دا مطلب به معرفت کړئ. ژوندۍ اوسې مننه ژوندۍ اوسې. هغه د دې یادونه وکړه، موږ یو لوی کانال لرو په نامه د کانال وزیر آباد، تقریبا شپږ نایي سره وصلوي، او دغه شپږ نایي اوبو یو ځای کیږي، کله چې باران کې جواب کیږي په دا سرکو باندې اوبه ونه درېږي. نو نه هم تاسو خبر یاست کنه یاست، موږ سورځ مخکې هم کانفرنس درلودی په مرکز رسانه حکومت کې، موږ هلته اعلان کړه. دغه کانال اوه کیلومتر اوږدوالی دی، لس متر بر دی، او تقریبا څلور متر عمق دی. دغه کانال دغه ورځ نه چې را جوړ شوي دی تقریبا څلور کال کېږي پاک شوي نه و. دغه څلور متره په اوږدوالی تقریبا اوه کیلومتر د دغو د کثافات،
او هر وخت تاسو به تر معلومیر چې وادي باران کیدی بس په چاره اسپا کې لبجار کې تایمنه کې او ډیر ولاړ وی لحد نه اضافه اما سر کال تاسو ویني هم واور وس هم بارانونه ما څوک په اوبو شکایت نه کړي دا دلیل لري دلیل دا دی چې موږ تقریبا دوه میاشتې خپل ټول توان پر دې باندې کشیر شوې چې هغه کانال پاک دا کانال په زرهاو موټر اشغالی په دې کې موجود او په زرهاو موټر تاسو فکر وکړئ او 1 کیلومتر او 1000 متر اوږدوالی دی او 4 متر او خدای لاس متر هم بار دی دا ډاکې د کثافاتو تعال جوړیږي دا چې متر یو حد پاک کړه ځینی تر اوسه هم پاتې دی هغه د اشغال له حد نه اضافه او دا غیر پلان و چې موږ دا کار کوو خو موږ د ورځ تقریبا 3000 ټن اشغال د کابل شاه سره راټولو او غزاک ته انتقال واته یو لندفیلد موږ لرو نو دا ان شاء الله پاکیږي په دغه څوبز کې به ان شاء الله صفر سي هغه ده ډیره مننه اړي کلرو ادریس رو کابل څخه السلام علیکم ورو السلام علیکم مهرباني ورو تاسو ته د پرونې مل ماجنا برګي سره السلام علیکم وعليكم السلام ورو یو مشکل مې راځي شریکو مونږه د پنځه منه کمپاین سیمه پر کاشه ال توسيد دلته د نو یان دا چوي چې په کولې دي نه خځل شانه پر تک له دلته د کور مخ دا کولې دي نه په ما د کار د ځان مو مقام ته تکلیف برنامه هغه خلک په لاړه له دلته خځل د کور مخ ته پرتی دي دا موضوع د کابل سرولې ټوئیټر کې دې ته مهم مسیج کړو نه په مسولین دا لیدلې ده نه کتلې څنګه په حساب دی دا مشکل نه نه پرې سره مانه ژوند یو سیمه پختنه واخستلو مرکز سیمه پختنه واخستلو bale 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 مور حتمان دغه منطقه جو یادونه وکړه کمپنی سیمه او پنځم نه کی هغه چکو سلسل کی خدمت شکایت نمبر دی کاغوی تر رسیدل دی هغه وظیفه لري چې د دې شکایت مکمل پیګیری وکړي زبیا پرتنه کومه چې آیا ته څه مشکل دی اورې مانه او صحه پلاني دی کنه دی که صحه غیر پلاني بیا موږ مشکلات حل تلرو کابل شهر متاسفانه 15% غیر پلاني ده او موږ په غیر پلاني ساحو کې د موټر مشکل لري موټر کوڅه نه داخلي او ځین نور مشکلات چې بیا هغه د زرنج په واسطه راټولوي بیا انتقال ځین ځای کې ته زرنج هم نه دي مجبور چې په کراچي کې راټول کو دا به تاسو ته یو بوختنی د بدلو ساحو په اړه څه دونه وکړي د کابل وای ډګر ختیز لور ته ځنې ګودامونه دي ځنې فابریکې دي هغه ته هم د انتقال خبره شوې چې کوم بز د انتقالي کې نه دغه بدل ساحه کم زیاتی ګودامونه موږ نه انتقالو د زن رپورټ نور نشي و چې د نه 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 د خبر د ګودامونو مور په ایسن باندې انتقال او اما دا ساس په دا خبره چې میدان هوایي ته توسعه ورکو توسعه ورکو ال تزيني د شهرک صنعتي زيني ځایونه ست چې ال ته صنعتکاران کار کوي هغه ته مور ځای مشخص کړی چې دوی د هغه د څخه راټوله ول چې کل چې دا میدان هوایي ته مور توسعه ورکو د دوی هغه کارخانه په دغه توسعه کې راځي نو موږ دوی ته مشخص ځای برابر کړی دی د دوی د ټول کارخانه برابر شوی دی هغه تاوان چې دوی ته رسیدل برته دوی ته پیسې ورکو چې دوی په هغه بدیل مزکه خپل کارخانه سره فعال کړی او خپل هغه ډوډۍ پیدا کړی اړې رمن اړې کلرو رور څوک لکم ځخه غږ موري عبدالرضی مر پروان ورته ورو مهرباني ورو تلویزیون مر پروان ورته نه پخته نو کوي د تلویزیون یا رادیو غږ ټیټ کوي زما د دې محترم ملمن زما اورو غږ مورو مهرباني زما د محترم ملمن زما پخته نو چې هغه د دې ما څه کوي او پروان ولایت ما ستاسي ستاسي غږ سم نه نو والی مرګ ستاسو نه دي ترګر ګوستي او دا پروان ولایت په کابل کې دا کومه هغه چې دا ځای نه لري دا باندې کوم تر نظر تاسو لري او دا کوم پوښتنه ولا نو سره ملما من نه ژوند یوسي پوښتنه مخسل ورګې او خامخا دا به خدمت سره دا نو خرسي به لشکره چې خپل
د پروان شاروالي دي ته په خبري هم لري او په خپل دلایل هم وایي. نو موږ کابل کې مو چې کوم اډه د پروان هغه مشخص نه دی معلوم کوم څه پښتنه اوس هم مړ نه د هاډو پر برابر باندې فعلاً هم دغه تمځایون او اسکاګان موږ پر هغه باندې خبري وکړلې. موږ خپل همانګیان لرو ترافیک سره مختلف هډي به جوړ شي هر ولایت ته جلا جلا هغه عمده عمده ولایتونه چې دي او په اینار ټیکسي باندې تام جوړیږي څه مشکل په هغه کې نه خو په هغه کې زر په زر کې خپل ترافیک اول مسئول دی د هر دی په جوړول کې خو موږ خپل زیربناوي کارونه ورته کوو. نو مشخصا ک بیا خبر په پروان کې نو د پروان مسئولین به جواب وي دوی ته. او درمن علي کلرو د کابل علي کې شته دی څوک ولکم زی څخه عبد الخالق ورور مهرباني ورور بل ورور جان ابو طالب مرور ته تللی ورځي دی که څه تماس نیولای دا دا نه یو د ځان نوې جوړ شوی دی بیت الخیرات ته د شاه فاطمه منطقې ته ټول د ابو خالقی ته بوي کومه سیمه ده مشخص او بخې مونږ اکثر سوانو لري سم څنګه ورو کومه سیمه ده سیمه مشخص کوي دا د سیمه د ټانګ پاکیزه ورته وایي ته د خپل وزیر ته کابل ولایت د کابل خپل وزیر هو اه سمه سمه سپورتونه د فون سم څنګه اړیکه پرشه خونه ده او پرشوله فکر کوم کوم د بیت الخلا کوم مسله چې کوم کثافات راوړل کیږي چول کیږي هغه د کریم موضوع عقل وزیر کی خامخا پرسته پر دې باندې او ژوند یې سمنه د مقرره په اړه خبره وشي د نوې مقررات شوي په مقرره شوي په شرول کې مقرره دوام لري نه لري د خلکو ماشونو مشکلو د مقرره په اړه خبره پښتنه دام شو چې د مخکنی خروال سلطان زی صاحب اوس هم شته نشته تاسو د غیب څخه کوم څه تکل شوي دي دا معلومدار خبره د جناب سلطان زی صاحب تقریبا یو میاش پس لا په نوې دولت هم چې راغی وو یو همکار په اسپاندی اوس فعلاً د کابل شاروال جناب مولوی صاحب عبدالرشید بلوڅی او یو څو وخت یو موین وو د جناب نومانی صاحب په نامه چې فعلاً اوس د شارسادی وزیر ده او په عین حال کې نوې موین مو ټاکل شوی دی په نامه د اسمت الله عاصم مولوی صاحب اسمت الله عاصم فعلاً د کابل شاروالي موین دی. نو د ټاکنې پر برابر باندې خامخا یو اداره ده تاسفانه هغه د تیر حکومت ډیر رئیسان نشته ځینې تښتیدلي بیخي وظیفې ته نه دي راغلي او ځینې نور مشکلات درلودي. نو خامخا یو اداره ده باید مختلف لاړ شي رئیسان ته هم اړتیا لري آمرین ته هم اړتیا لري مدیران ته هم اړتیا لري د معاش پر برابر باندې څه مشکل نشته. موږ تر دغه میاشتې چې موږ فعلا شوي خپل معاش مو اخیستی ده او د دغه آخري میاشتې معاش به هم څو ورځې بعد هغې د پوښتنې دوام راشو اړیکه لرو رحیم الله ورور مهرباني ورور السلام علیکم ورور وعلیکم السلام مهرباني ورور غږ مو اورو ورور مو کو په دغه خبره سره غږی کو چې کندوز په ولایت کې خا اوري او مهرباني اورو غږم راځي د کندوز ولایت نه مزه غږی ګم در سره ورور ته دي او پر وخه نه دا باندې کړي په مونږ باندې کنه نیم کندوز کې باندې تا نیمه خوشه ده په اطرافور کې خوشه ده په ټول ځای کې خوشه ده خالي په خار کې باندې ده په دغه باندې ورانه مونږ ته واچوي چې څنګه چې په ټول لو صحي په ټول ولایت باندې باندې چې مونږ سره منو شي دا ول د نیم خار باندې نیم خار ورونه خوشې کړې ده او ورکه یې موږ له پوسټ ورکو بیا دا چې په 200 او 500 په وحو دي چې نو تمامي کې 210 روپۍ ډېر مننه ډېر مننه په 200 روپۍ نه په 200 روپۍ موږ را کړل ده 10 روپۍ غو ته تاوان کو ول دا شرکتونه چې دي د غدې شرګان شرکتونو خبره او سره کړې ده نو په 150 روپۍ موږ ته چې راکې او په ته موږ ته وي په 150 ورکې انت ومن یو رانه مونته واچوي او دغه پرچونو دی ونده نخ مونته جدا کې چې موږ خو سمو دا تور چې په تاوان باندې روانه کړو ډیر مننه ورو ډیر مننه خو نو واخ سره مننه مننه نو دا قاعده مو لایته ته او هغه مونته واچي ژوند دی اوس مننه پښتنه مو غستله دا کندز ولایت د خپل ولایت په دې ته جواب خو د نرخونه چې ما مخکې د نرخونه خبره وای دا نو کړله شکایتونه اکثرا د غدي چې یا غو تر رسیدي په قیمت به باندې به بیا مجبور دي چې تاسو کوم نرخ نامه ورکي هغه په ماغه نرخ باندې د غور کې وی پلوري دا برخه کې تاسو مخکې دا نو کړله خو که لګډیره د غوشي بالکل بالکل موږ باندې د پرده کمیشن جوړ کړی دا چې مکمل تحلیل وکړي د دوی د ګټې د لیدو سره سم به یو نښنامه وړاندې شي چې نه دوی تاوان وکړي نه خلکو پر خلکو باندې ظلم وشي. مخکنی خبره چې مرتاسي نیمای پاتې سول د مقررې پر برابر باندې ول نو دا جریان لري
او په عین حال کې د ښځو پر برابر باندې ځینې مشکل خلک ځینې اندېښنې لري. دا ویلې سم د کابل ښاروالۍ هغه ښځینه کارکوونکي چې په کابل ښاروالۍ کې مصروف اول دوی سیدي چوس په کور باندې ناستې او منتظر څو چې هغه د امارت اسلامي هغه عمومي پالیسي تصویبیږي د ښځو د کار پر برابر باندې په څنګه محیط کې کار وکړي. نو اوس هم دوی نه غیر حاضر کیږي، دوی نه منفک کیږي او دوی ته معاش حواله دی. څه ستونزې د اقتصاد له لحاظه دوی نه لري، خو صرف باید انتظار وکړي څو چې هغه عمومي پالیسي هغه تدوین سي، تصویب سي او بیا موږ ته وړاندې سي. خو خامخا که د محیط پر برابر باندې وي یا د وظیفې پر برابر باندې موږ دغه امکانات دوی ته برابرولی شو چې د خپل وظیفو ته راسي بیرته. او اړیکه لرو له کابل څخه څوک او پښتنه موږ کې نظر لري، نظر مور شریکولی شي. غږ ما ورو مهرباني ورو بابا سلام بر از من نام فتیم محمد است، از نوای چهار صحبت میکنم. ما باشیم به پروان سه شرقی هستم. همینجا یک قسمت از زمین است که در حدود چندین سال میشه که به حساب مهاجرین مردم آمدن همینجا را غصب کردن، چور کردن، کوچی ها هستن و چندین دفعه هم تصمیم گرفتن دولت نایه و وزارت معارف یاره بکشن زورشان نکشید و تا فعلا هم غصب است. یعنی می اگر یک اقدام شود که همین برای و زمین وزارت معارف تصمیم شود که همین مکتب بسازن، یعنی می یک پیشنهاد است از ما. تشکر. ببینید هر جایی که باش وقتی که ما درباره غصب تشکر میکنم و سوالشان درباره غصب صحبت میکنیم، غصب یک ماهیت جرمی داره بدون شک. اگر چنین سایی غصب شده باشه خوب است که صاحب دیده شود که آیا شخصی است یا دولتی. اگر شخصی از فرد باشه بدون شک محکمه در خدمت است و ښاروالی کابل و اسنادی را که داره به خاطر اینکه مشخص زمین است که است حتما در اختیار محکمه قرار میده. اما اگر مسئله باشه که زمین دولتی باشه و چنین حالت صورت گرفته باشه بدون شک نایو رو پیگیری میکنه و در قسمت اجرات خودم میکنه. من نفهمیدم که زمین دولتی بود یا شخصی بود. در این دو حالت دو برخورد مشخص میشه. خب مردم محل به شمول وکیل گذر که یک پل ارتباطی میان ناحیه و مردم هسته در این راسابت اقدام خود را بکنن. دیگه این دوره رفته که فلانی زور داره و زورمندی میکنه و اجازه نمیده جای را خراب بکنه یا اینکه زمین کسی را به زور بگیره. هر کس به خود میرسه، ماستر پلان موجود است و ریاست ملکیت هم در خدمت ما است، اراضی هم است. مشخص میشه که زمین از چی است، به کدام هدف هست و باید چی تصمیم درباره صورت بگیره. آدی رمن د دعواید و خبره د کابل خواله اوید څومره دی او د تیر پتله کم شوی دی زیات شوی دی او د لکم دوری راځي؟ موږ تقریبا درې ورځې مخکې خپل 15 میاشتنی لاسته راوړنې اعلان کړ خلکو ته. په هغه 15 میاشتنی لاسته راوړنې مشخصا د کابل ښاروالۍ عواید په 15 میاشتو کې تقریبا 2,250,000,000 و او دغه 15 میاشتې د تیر کال په پرتله تقریبا 400,000,000 زیاتوالی موږ په عواید کې فعلا لرو. تیر کال عیناً دغه 15 میاشت د سنبولي څخه شروع کیږي تر جدي پورې و اوس هم موږ تقریبا 400,000,000 زیاتوالی په عواید کې لرو. عواید نامې خدا ښه روان دي، لا به تر دې 300,000,000 و 400,000,000 چنده سي. څو ورځې بعد د خیر سره موږ خپل هغه عایداتي پلان خلکو ته وړاندې کوو چې زموږ پلان په 2024 کال کې څونه دی، 2,000,000,000 افغانۍ به راټول کړو او په عین حال کې په دې کال کې په 2020 کې موږ څو سو پروژې لرو او په هر نای کې څو پروژې لرو هغه هم خلکو ته انشاءالله وړاندې کوو. د تیر څخه د عواید ډېر شوي دي، تیر حکومت جمهوریت څخه ډېر شوي دي، له کوم لوري ډېر عواید ترلاسه؟ کابل ښاروالۍ یو خو د کابل ښاروالۍ جایدادونه دي چې موږ پر هغه باندې پر ټولو باندې اوس فعلا یو بیا کتنه کوو. په دې معنا چې مثلا یو ښه مځکه موږ لرو د هغه څخه د پارکینګ پیسې استفاده کیږي او امکان لري د میاشت کابل ښاروالۍ ته 1,00,000 افغانۍ یا 30,000 افغانۍ راسي یا 2,00,000 افغانۍ یا پر دې شاخوا یو پیسې راسي. اما که چیرې موږ بیا هغه پی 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 یا مشارکت عامه خصوصي ځینې طرحې چې موږ ته راځي موږ هغه ته وګورو امکان لري د دغه مځکه څخه موږ ته د میاشتې 10,000,000 افغانۍ راسي، 8,000,000 افغانۍ راسي او په عین حال پس از 40 کاله هغه ودانۍ چې جوړېږي هغه هم کابل ښاروالۍ ته پاتې سي. نو موږ پر دې باندې کار کوو. دا یو. دوم، د صفایي برخه زموږ دی، د جواز برخه زموږ دی او په عین حال کې موږ بیل بوردونه په کابل ښار کې لرو د هغه پر برابر باندې هم ورته عواید راځي. یعنې د کابل ښاروالۍ هغه عوایداتي سرچینې بیخي معلومه ده که تجارتي ساحه وي، که رهایشي ساحه وي، ټول په قانون کې مشخص دی. اما هدف دا دی چې باید په ټول ښار کې هغه مکمل تطبیق شي. دغه موږ عواید هم چې اوس راټول کړي دي که موږ یو ارزونه ځان سره ولرو باید د کابل ښاروالۍ د دې څخه 3 چنده 5 چنده 10 چنده د عواید په مختلفو ناحیو کې پورته شي. ول چې نور پتانشیال ډېر دی، پر دې باندې امکان روان دی چې د خلکو د ښار حق د خلکو څخه واخلو بېرته پر دې خلکو باندې مصرف. ډېره مننه. د پروژو یادونه مو کړله، ځینې د بیارغونو ځینې پروژې نیمه کاره پاتې دي، د هغوی په اړه تاسو پلان لرئ؟ د کابل ښاروالۍ پروژې ورور درې رقم دي په عمومي شکل باندې.
یو هغه پروژې دي چې خپل کابل ښاروالي خپل د بودیجې څخه تمویلوي، دوم هغه پروژې دي چې د ملي بودیجې څخه تمویلېږي یا وزارت مالیه په مشخص شکل باندې زموږ سره همکاري لري، دریم هغه پروژې دي چې د دونران لخوا تمویلېږي، بانک جهاني او مختلف دونران دي. په دغه درې کټګوري کې تقریبا 12 پروژې زموږ لا کاري هم چالانه دي، ځینې افتتاح ته ولاړ دي چې زموږ خپل د داخلي بودیجې څخه جوړیږي او موږ فعلاً کار ورباندې کوو. بل هغه پروژې د ملي د بودیجې څخه هغه به تمویلېږي چې پر هغه باندې موږ د وزارت مالیه سره خپل جلسات نیولې دي، اما هغه پروژې چې د بانک جهاني لخوا دي موږ تقریبا تر اوسه 12 مختلف ملاقاتونه درلودل چې تقریبا تیر هفته کې هم د یونما د سیاسي معاون سره موږ تقریبا یو تعارفي مجلس درلود چې خپل کاروار شاروال صاحب هم پر دې باندې ټینګار ډېر وکړه چې بعد دغه پروژو کار بیرته شروع شي او د دوی سره موږ اړیکې ساتلې دي او دوی یو مر سرمن نه کوي چې برته دا کار شي. موږ هم مشخص ولبنه کړه د سړکونو خبرو کو ځنه ساو کې سړکونه تر یوه حده جوړ شوې دي بیرغنیز کار تقریبا یو سر دیش پروژې د کده اشتباه ونه کوم چې هغه پروژې بس بانک جهاني لخوا د ځینې د سړکونو خبره ده، ځینې کانکریټ ریزی دي، ځینې سنگ فرش دي، ځینې د کوڅې چې بعد برته باسازي او بهسازي سي، مختلف پروژې دي چې یوازې سړک نه دي، مختلف شیان پکې موجود دي، د ځینې تشنابونو جوړول دي. نو دا ټول پروژې ان شاء الله کاري شروع کیږي، مرده بانک جهانی او هغه دوران سره چې موږ سره فعالیت کول دا غوي سره مو ارتباط ساتلی، تر دا اوسه خبره ده دوی سره لرو ملاقاتونه لرو ان شاء الله دا کار شروع کیږي. او دا مخکې تاسو د ماشون د یادونه خبرو کړله، دا د خروالی کارمندان تر ټولو هغه بیوسه او بیوزله طبقه ده، یو پروژه تاسو شروع کړی و د غنمو د ورکړې، هغه اوس دوام لري نه لري؟ سره هم پروسیجر د کار بدل کی غنم ورکړ کیدل څه پروسیجر هغه موږ نو شروع کړی؟ تاسو ګورئ تقریبا 30,000 کسان په ټول افغانستان کې د ریاست الوزرا د یو ابتکار پر اساس باندې پغه پروژې شامل ول چې خلک روزانه خبر کار کول او 10 کیلو غنم د ورځې دوی تور کول کیدل. نو کابل شاروالی په دې باندې پوه وو چې جمعې را روان دي او باید د کابل شار په سلهاو کیلومتر دغه جوچی شي د باد پاک سي. نو موږ هلته دوی ته وړاندیز وکړ چې 4,000 کسان مفت سهمیه راغی، په دغه 4,000 کې تقریبا 1,800 ځینې کار کوونکي وو او 2,200 نور نارینه ول. د نارینه وظیفه دا و چې دا د کابل شهر د غټول لښتيان چې دا سره پاکي، او په نړۍ کې د ښځینه کارکونکو وظیفه دا و چې بعد کور په کور د کابل په دوښ نه یو باندې وګرځي او خلکو ته عامه پوهاوی ورکړي، عامه پوهاوی د هوا د ککړتیا پر برابر باندې، د شغالي او د بیلولو پر برابر باندې، د کثافات در راټولولو پر برابر باندې، د شار د فرهنګ پر برابر باندې، د صفایي د ورکولو پر برابر باندې، په مختلف حالاتو باندې. نو دا یو میاشو دا پروژه شکر الحمدلله موږ دا پروژه سر ته ورسوي او نتیجه یې هم دا دی چې سرش کال په کابل شهر کې د دغه واورو بارانو سره یو ځای لکه څنګه چې موږ د وزیر آباد کانال پاک کړ، نور کانالونه هم پاک ول او داسې خاص اقیزي نه و، ځینې ځینې ځای کې بسیار ډیر کم هم و، هغه په هغه عین وخت کې اجر رسیدګي ورته وسوه. نو دا د شو پروژه و. او ډیر من د غصب شو زموږ مخکې ورور مې دا ونه کړله، کوم ساحو کې چې غصب شو زموږ دی یا خود سره ودانۍ شوې دي، دغه د کنټرول په پرخه کې د وی حکومت یا اساسي نوې رهبری څه نه پلان درته تاسو ګورې غصب خو نو بل ځای نه لري په ایسلم کغه انځ کې هم په خوا غصب شوی وسی یا په هر شکل باندې چې هغه انځ کې فعلا موجود دي. کابل شاروالی اوس هم په سلهاو جری بمز کې د غصب څخه خلاص کړي دي، ځینې کوسي غصب شوی دي، یو عام کوڅه غصب کړي دي، ځینې خلک چې امیرګل شاهین په نامه او په 15 مینایي کې کور وو چې هغه هم سره خلاص کړه. نو غصب نور بالا مرتدین له او سه مشپدی لټه کې و چې مشخص د کډستری مزګ چې دی، د دولت مزګ چې دی، یا هر موضوع چې د مرغه د غصب څخه خلاص کو پاتیر د ودانې د جوړول پر برابر باندې هغه سرغړونه چې فعلاً لري هغه چې سرغړونه کړی دی پر هغه باندې مشخص تصامیم موجود دي او باید ونیول سي، او هغه چې فعلاً کار چالان ول چې تقریبا بخښه کاوه شپاشو تلرویش بلند منزله، شپاشو تلرویش بلند منزله کار مکمل درول شي وي دي، هغه یا جواز نه لري یا مزکی دا وای دی یا اضافه منزل لري یا اضافه حجم لري، یعنی یو سرغړونه بل خل لري یا ځینې به هیڅ شي نه لري. نو هغه کار ولار دي، هغه یان چې جوړ شي وي دي امدا اوس خلک پخښي په هغه کې ژوند کوي، نو هغه چې جواز نه لري یا مزکه دا وای دی یا اضافه حجم لري یا مثلا اضافه منزل لري، د ټول پر برابر باندې مشخص میکانیزم موجود دي، از موږ سیمونه پر هغه باندې کار کوي. مشخص میکانیزم څه څه لکه ما غصب کړی دي، مثلا ما غصب کړی دي
څوک مې پکې ډیره کړی دي یا هغه مانه خستلې ده. که دغه کس اوس له کور یا ودانۍ څخه وستل کیږي جرم خو هغه نه کړی، جرم بل چا کړی دی، د دې جزا ولې باید دغه کس ته ورکړي؟ دا به تر خلک هم واخ ولر دا غوړم چې شي تشریح کما یو دوه دقیقې ما لاند پر تیسو مال امکان لري چې وخت کمی تاسو وګورئ. مثلا یو مزکه ده، مزکه بيخي یا د غلام مزکه ده یا غسپی ده یا د بل چا یا د کټ ما خپل ده. بالکل تاسو مثال ته پر دې باندې کور جوړوم غیر قانوني بي مجاوزه زیدا خرڅو پر تا باندې ته څنګه مان کور اخلي؟ څنګه باید هغه اسناد که چا جوړ کړی وي لکه قواله وي یا بل څه قواله شری لري په دا ټوله کې قواله شری قواله شروالي ورته یو لاند لري مشتاقه څوک مهم دي دغه مزکی خاوند دی یا صاحب دی تا که د یو چا څخه یو شی اخیستې په غیر قانوني شکل باندې هغه ست دوم تا واده هغه سره دی که دغه سوي چې قباله د جوړ شوی وي چې زی په پیژندلو کې مشکل لرم یا درک مې نه کړی چې دغه اصلي قواله ده یا غلطه قواله ده هغه د سجال کار کړی اوسي بیا هم ته ملامت کله چې قواله غوړ چې د قانوني قواله شاروالي ته مراجعه کوي محکمې ته مراجعه کوي چې دوی ته وایي بل یا د اصلي یا غلطه ده یو خبره او ټول چې په دغه بلاکو کې ژوند کوي یو مخپل د کور سند نه لري سند موږ ورکو سند موږ هغه واخه بلاک ته ورکو چې هغه د دې معیارونو موږ د هغه سره سم وسی برابر وسی هغه مشخص جواز ولري د جواز سره سم خپل هغه ساختمان جوړ کړي او د دې اساس باندې دوه داوا دغه نفر او هغه څوک دی دزینې اخیستې ده او هغه بنګا یا هغه دفتر رانمای معاملات یا هغه څوک چې دا شی ثبت کړي ډیره مننه. خو ډیر دي ځکه خلکو ستونزې ډیرې وي دي تړاو باندې تاسو به راتلونکي خبرونه کې هم هم سره او صحیح نو ډیره مننه راتلک زخم د شمشاد او خلک خبرونه همدې ځای پای ته ورسېدله. تر بیا مو الله عمل. لا لیدلو مو مننه.